السلام علیکم شاګردانو ولې د ویک شروع جوړ وس راځو د نن سبق چې دغه phrasal verbs in English grammar په انګریزي کې phrasal verbs زده کړئ دا د نن سبق نو ډېر اډوانس دی ډېر که چا phrasal verb په انګریزي کې استعمالول هغه د ټولو ښه انګلیش زده دی هغه ډېر اډوانس دی راځئ دلته یې څه بنیادي phrasal verb زده کوو که چیرې ستاسو د phrasal verb تعریف نه و زده بیا ته یې ماته په کمنټ کې ولیکئ بیا به زه تعریف هم درته وکړم call off cancel یو شی کینسلول مثلا he called off the program د پروګرام کینسل کړي hold on معنا wait انتظار کول please hold on for 2 minutes مهرباني 2 منټه انتظار وکړه look for معنا search معنا تلاش کول پلټل What are you looking for? ته چیرې تلاش کوې work out exercise مشق تمرین کول کار کول You should work out daily ته باید د هره ورځ ورزش وکړې تمرین مشق وکړې add up معنا calculate حساب کول Please add up now مهرباني اوس حساب وکړه go on continue جاری ساتل خبر یو شی کار جاری ساتل Please you go on مهرباني ته خپل کار یا خپل خبره جاری وساته روانه وساته speed up معنا go faster معنا چابک سه Please speed up hurry up it is very late ناوخته دی مهرباني چابک سه set up establish قایمول مثلا یو سکول قایمه کې یو کارخانه یو شی قایمه کې He set up his school in 1990 د په 1990 کې سکول قایمه کړي یا a factory یو کارخانه دلته د ای اضافه راغلی ده establish ای آخري ای اضافه ده look into investigate تحقیق کول پلټنه کول The government should look into the incident حکومت باید د پیښې تحقیق وکړي پلټنه وکړي give up معنا پرېښول Stop trying کوشش کول پرېښول You should never give up ته باید هیڅکله نه پرېږدې blow up معنا exploit پټاول Someone blew up یا blew up the bomb has blew up the bomb یو چا بم پټاو کړی دی get back return واپس کېدل I'll get back in 2 minutes زه به په 2 منټه کې بیرته راسم یعنې را واپس بسم find out discover دریافتول The science has found out یعنې discovered a lot of things ساینس ډېر شیان دریافت کړي دي figure out understand پوهول You should figure out ته باید پوه سې او back down retreat معنا پرېښول You should never back down ته هېڅکله باید نه پرېږده یا پر شا نه سې ولاړ پښېمانه نه سې bring up معنا ذکر کول Don't bring up it here ته دلته مه ذکر کوه pass away die مړ کېدل He passed away last year هغه تېر کال مړ سو look after take care پام پر کول خیال ساتل Please look after my children زما پر کوچنیانو باندې خیال کوه خیال یې ساته